وقت زه موجود یم د منیر بای کلی کې. سید شہاب الدین زمارا طرف نتا استاد امین ڈٹ ٹک سلامونا کتن کو دا وقت زم موجود یم د بونیر بائی کلی کے اور د بونیر بائی کلی پاوانے سارا مشہور دا چے دل تک دا خلق چے دا ډیر مل مدوس ہے اسیں پختانہ ډیر مل مدوس تھی خو پنور زگونو کہ من وینو چے دا دستور دا رواج دا روایت رو رو ختم دن کرے ولی پ بائی کلی کے تا سوی نے نو سن دا سی دیری موجود تھی چے ال تک کتن پتا تے او خلق سلطان التا هم موجودی او میلمانو چې کله راځي نو د هغې ښه میلمستیا کې چې دا یو خپله دیره هم ده دلته اوسم د کسونه پراته دي د میلمنو لپاره او ویلی کېږي دا چې دلته کې د دې دیرو نه دروازې شته نه ورته دیوالونه شته او خلک دلته کې راځي نو دمه هم کوي په هغې د هغې میلمستیا هم کېږي موږ به دې دیرې ته ځو موږ سره اوسئ. السلام علیکم کاکا. السلام علیکم حاجی صاحب. سلامونه. السلام علیکم. السلام علیکم. حاجی صاحب نوم یو سره خیر عمر یو سونه لري حمید الله خان دره تو وای چې د بای کلی په حواله سره موږ وینو پښتانه او اسې هم میلمه دوست دي خو په نور زګونو کې موږ وینو چې دا رواج نشته رورو ختمېدون کوي دلته موږ وکتل چې اوس هم د دیرو دیوالونه نشته کټونه پراته دي خلک ښه کولاو راځي کینی او تاسو میلمستیا کوئ د دې کلی څه داسې تاریخي پس منظر دی هغه موږ ته ووایي د کم وخت نه دلته کې دا رواج روان دی؟ یاره زما خو چې څومره وخت کېږي کنه ما خو تا خپل مور وی کنه په کوم اتیا کال عمر دی دا هغه وخت نه پرې شته اوس په چر کې دیرو کې دیوالونه شوي دي خو زیاتې اکثر کولاو دي او دغه راځي چې ټایم وتیي کم میلمانه چې راځي دلته کې نو هغه د میلمنو میلمستیا هم دلته کیږي نو بای کلی ته دا یو مقام حاصل دی دا ویل کیږي چې د بای کلی خلک چې دي نو دا بالکل میلمه دوست خلک دی نو یو خو بایی نو بایی خو رور ته ویل کیږي رور ته ویل کیږي ځکه خو مینه ده خلکو یو بل سره کنه چې لومې هم د رور دی او بل دا چې میلمه خو ډېر غټ مقام دی کنه هغه چې راشي نو دا خو ضرور چې سپورت بس کوي وقت لکه سونه وشو د کوم وخت نه شروع دي او بیا دا چې د دلته کې کم قسم مېلمانه په خپل کور کې راغلي دي او بیا دا هم مېلمنو تاسو نه تاسو په وانه باندې سچ تاسو مخ ته بیا راغلي دي مېلمانه نه خو یو داسې دي چې تعلقات والا یو بل سره تګ راتګ دي او دا لازمي تا خاطر واغونه کې او په او په دې دي چې دا دلته کې د دې د یو بل سره او بلارې باندې ټول د کیچم د د چایو نو خلاص هغه ټایم دي شته دي خو چې دا وخت به پات نه وي نن چې څه پسند خبر وکړه مونږ ته د چی سات وکړه مونږ ته هم وي مونږ بچې سکو هلته کې مونږ ډیر زینو کو اسکل مونږه بنګورې نه راغلی و دلته نو ډیر زینو کې چایو نه ډیر ملمستیا او شو د بای کلی را چای مونږ خامخاس کو اجي صاحب زمونږ سره بل اجي صاحب ناس دې سره خبرې کو اجی صاحب در تو وای چې نامه یو صدا عمر یو سمره ده نام می نوم می صدبر صدبر جی او عمر می دواتیا دواتیا در تو وای په دې کلی کې کم د خېلو نه اوسی کم خلک دلته کې اوسی د کم وخت نه دا کلی آباد ده او د دې د رورولی او د دې د ملمستیا په سو وجه دې سم شوړه ده دا په دې باندې دا چې دا د وخت نه دغه وخت نه زموږ مشرانو د وخت نه اوس موږ شرانو مخکې کم ده عام مخلوق چې کوم دی غریب وو د ارت سړی خپل په مناسب گزاره کی السلام علیکم هغه محبت زمونږ دیو بل سره سیوا شوی دی جی د چی د ډوړی د دې مونږ یو ګټه خام خاپک زګه باندې ګر یاره نه غره په خویا کې سوتې بل نه کی دا دې دا چې دې باندې چت کړی دی بازار نه دی خار نه دی اوس خو کې بازار جوړي او نه محبت هغه دته کم خیر نه اوسی دته خیر نه خیر دې کړی کی او دا ټول خیلونه چې دي نو کم کم پکې مشهور خیلونه دي او دا ټول خیلونه دغه څنګه
اولاد پاره له لارې مېلمه راشي او دا هغه مېلمه څوک زه ما خو را کار بل چا کنه خط والا راشي هېواد نشته او دا پر وخت تاسو د لرې کېنه تصویر راشي د غلا په ترې بل څه ترې ګولاو ډېرې پرتې دي نو درس وایي چې په کومه جذبه باندې دا ډېرې ګولاو دي په کومه جذبه باندې د خلکو مېلمستیا کوي دا خو په دې باندې کولاو دي چې یو سړی پور دا پورې نه په چا باندې که نه او په دې ګړي کې دښمنۍ نشته دی پور دا پورې به په کومه ځای کې چې دا پور دا پورې بدل دا بدل وي او بل څه شیطان توب وکړي دغه شیطان راو نو هغه خپله پرده کوي بولي هغه پرده کې بوټې یا شفیع الله صاحب موجود دی که څه سوال کوي ایسے بدارا تو ہوا ہے چہرہ ستاسو پدے کلی کے سمرہ دیری دی اور دا تم دا ملمانہ چرا دی دا جائدہ دا سمرہ پوری ہمانگا دا جائدہ دا دوتر دا نوش سلور دیری دی خاجی کم سلور دوتر کتا کیا دو جارہ کم کم سیلو دی یا بورا دا یو شمشتیل دے یو شمشتیل یو آجمتیل دی یو تاو ایسے یو کتر بدر بنو کوم هغه دا چې دا ډیری او دا کټون دا سیستم د مېلمه د خدمت لپاره دا دې روډ په دې غاړه باندې دي کله په دې کلی کې دنه نور ځي دا خو بار ډیر دي کلی کې دنه هم شته کنه سر کې دنه هم خجی خا خا حاجی صاحب یو پښتنه زما دا دا چې د پښتنو کې دا مشهور وا چې پښتانه به مېلمه دوست دي او ویلې کېږي چې پښتانه مېلمه دوست خلک دي خو د دې پښتنو زمونږ هغه دین هغه مېلمستیا رورو ختمېږي څه پیغام ورکول غواړي نوي ګله چې دا ډېری بیا آباد شي زمونږ چې کم د مشرانو ستاسو د مشرانو چې کم زمونږ تاریخ هغه بیا ژوندی پاتې شي جل دی چې پخانه مشران چې زمونږ د هغو خپل جن دینو او دا کشران دي نو مونږ د هغو نه لکه بدل شوي وہ زمن نہ جی پیدا شوی دے کشران دی تو دے زال مخول دے دا گو لگا خپل ام دول کیا دا ام دول خبر اترو دا سب زمن گا دا گو یو پر سب دا اسی دا کدی کہ من کم لکینو نو من زال خپل خبر کو اگر زال خپل شجر کی زال کشران دی نا دا گو پدی او کنے دی وہ زما دا کشران دا کشران دا مگر دے من دا دیو دا کم دیوا اجی صاحب سره اخری خبر کو اجی صاحب دار تو وای چې ډېرې چې وي اوجرې چې وي نو دا په خوا زمانه کې ودا ویل کېدل چې دا مثال دی یو لرستې دی مثال د سکول دی مشران بناسو کشران بناسو دی کشرانو به زده کړې په دې ډېرو کې کولې په دې حجرو کې به کولې دی کشرانو به زده کړې کولې دی مشرانو ته به کتل هغه سیستم ورو زمونږ ختم شو نو نوې کله څه پیغام ورکول نوې کله چې وڅو تعلیم ورکړه حالا تعلیم جی صاحب خبر وکړه د حکومت مشر جی صاحب خبر وکړه دلته دا رواج وسوم دی کټونه پراته دي د ډیرو دیوالونه نشته میلمه دوست خلک دی خلک راځي دي د هغې میلمستیا کوي خو ولې د دې وینا دا هم ده چې خلق ډیر زیات مصرف شوی دی د دغه وجه نه د ډیرو هغه ناسته پاسته رورو ختمیږي په کار داره چې زمونږ نوی کول لري خپلو مشرانو سره کښېني دغه ډیرې آبادې کې نو د پښتو چې کم رواج دی د پښتو چې کم یو تاریخ دی نو هغه به ژوندی پاتې شي اجازت به راکوي د الله په امان.